ډیر ډیټیل ډیسکشن شو زمونږه یو تفصیلی خبرې شوې چیف صاحب سره زدا غډیر زیات مشکور یم دا غل ټول سٹاف مشکور یم ټول راغلی دلتا یو خو یقینا زمونږ کمې دواړو طرف ته دی کم چې دی طرف نه کمې وي هغه کې چیف صاحب مونږ ته ډیره کلیئر خبرو کړه چې ان شاء الله کم دی کې کومبنګ اپریشن شو میټرایزیشن شو هلته که ډیمیج تارونه وي به ته مونږ ریپلیس کوو او کوشش زمونږ داری چې فوري طور هلته کیبل هم ولګوو او دا زمونږ دیرینه مطالبه ده چې کله کیبلایزیشن شي نو کونډا کلچر به ختم شي که ختم نه شي نو کم سے کم 95% به کم دی ریډیوس شي دویم هغوی دلته د لوډ شیډنګ چې کوم شیډول دي د هغې مطابق لوډ شیډنګ خبر وشوه او ورسره ورسره درېمه خبره چې کوم زه د پیر قلا د هغه خلکو مشکورم یم چې هغوی په تاریخ کې په لومړي ځل میټرایزیشن طرف ته لاړل په هغې باندې خبره ډسکس شوه چې انشاءالله مونږ هلته میټرونه هم فوري ورکوو ولا او ورسره ورسره چې کوم دی د هغې خلکو په تاون باندې به هغه ځای پورې چې کوم ځای کې کوم پورې میټر ولګېدې هغې ته بجلی صورت حال ټیکو تاکہ نور خلک چې کوم دی هغې ته وګوري او هغې مطابق هغوی بیا چې کوم دی میټر ولګي تر کومه پورې چې مونږ میټر نه لګولې او یو خبره ډیره زیاته ضروري ده چې زمونږ پولیټیکل چې څومره پاټۍ دي هغوی د هر څه نه هټ کر دا خبرو کې څنګه چې زمونږ ناظمانو صاحبانو مونږ په خپله هر ځای کې دا ویو چې څنګه غلا غلا کی که د بجلی غلا وي او که غره دکان او د کور نه سو غلا کی او که هغه پر وړونو باندې شوکه کوي مونږ دا وایو چې بجلی چې کوم دی پټول دا بالکل داسې غلا رسېږ نور غلاګانې دي نو د بجلی غلا چې کوم دی دا ختمول پکار دي چې مونږ ته چې کوم دی زندگی متاثره نی اوس دې ټایم کې د شبقدر خلک چې کوم دی دا بالکل د دې زندگی ډېره زیاته متاثره ده یو طرف ته د ماشومانو چغې او د سوري وي د شپې خوب نه وي د ماشو د وجې خلکو د غري بل طرف ته کاروبارونه افیکټ شوي دي نو زما به هغې ته هم دا ریکوېسټ چې کوم خلک دا کار کوي هغوی دي دا لا یاره ذهن ته راولي او دغه د بجلی دغه دې نه کوي بل د واډې د حکامو چې کوم دی چې کوم لوور سټاف دی سیان صاحب ناست دی سی او صاحب په مخ کې دا خبرې وشوې چې کوم لوور سټاف دی او هغوی خپله ډیوټي نه کوي د هغې خلاف سی او صاحب وویل چې بالکل به مونږ ایکشن اخلو دا ډیره ضروري خبره ده چې که یو طرف ته مونږ دې ته وایو چې د غلا دغه مه کوي نو بل طرف ته هغه خلکو ته هم وایو چې د غلا طریقې هم ورته مخه وي په دې کې ورسره مه شاملېږي ان شاء الله دا چې کوم خبرې نن ډسکس شوې زما یقین دی چې کافی فرق به ان شاء الله دې کې غورځېږي زه یو ځل بیا د سی او صاحب د هغې د پوره سټاف زموږ د ناظمینو صاحبانو او ورسره د میډیا ستاسو د ټولو ډېر زیات مشکور یم چې هغې نن رالل د دې دا څومره مذاکرات شو د دې کورج یې موکو او ان شاء الله دا به خلکو ته دا پیغام تاسو په ذریعه به مزي چې هغه هم بجلی چوری نه کوي او چې کوم زموږ سټاف کې څه مسئلې دي چې هغوی هم دا کار نه کوي مننه جی مهرباني بسم اللہ الرحمن الرحیم میں منسٹر صاحب کا انتہائی مشکور ہوں ساتھ عارف صاحب کا اور ساتھ جو جتنے بھی عمائدین ہیں سوشل ورکرز ہیں اور خاص کر خیبر نیوز اور آپ کے جو جتنے بھی میڈیا کے ہمارے لوگ ہیں اس دفعہ رمضان شریف میں ہم نے کوشش کی ہے کہ ان چیزوں کو بتا دے کہ ہمارا اس رمضان میں اور عید پر آپ لوگوں نے دیکھ بھی لیا کہ سسٹم جس طرح ہمارے منسٹر صاحب نے بھی ابھی بتا دیا عارف صاحب نے کہ سسٹم بہت پہلے سالوں کی نسبت بہت اچھا رہا اس میں ہمارے پورا جو چیف انجینئر صاحبان ہے اے سی صاحبان ہے ڈائریکٹر صاحبان ہے بلکہ میں کہتا ہوں اسسٹنٹ لائمین سے لے کر اوپر تک بی او ڈی تک ہم نے ایز اے ٹیم کوشش کیا ہے کہ پچھلے سال میں جو پرابلمز آئے تھے ہم نے وہ جو پرائیٹائز کر کے ہم نے ان کام کو کوشش کیا ہے کہ ستمبر سے لے کر اپریل تک اس پر کام کیا ہے میں میڈیا کا پارلیمنٹیرینز کا اور علماء کرام سے دوبارہ اپیل کرتا ہوں کہ وہ ایک چیز کو میڈیا کے ذریعے سے علماء کے ذریعے سے پارلیمنٹیرین جہاں بھی خوشی غم کی جگہ ہو وہاں مہربانی کر کے اس چیز کو عام پبلک تک پہنچائے کہ بجلی کی چوری گناہ ہے اگر آج بھی اگر ہم بجلی کی چوری نہ کرے تو کے پی میں کہیں بھی جو ہے نا کہیں بھی لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی میں آپ کو یہ لکھ کے دیتا ہوں آج ہاں ٹیکنیکل ذریعے سے کوئی آندھی طوفان ہو کوئی اور چیز ہو اس میں ہم فوراً کوشش کرتے کہ بارش میں کیونکہ ایس او پی ہے سیفٹی کے لیے تو ایک تو یہ چیز ہے دوسری بات میں آج آپ لوگوں کے ذریعے سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں تمام لوگوں سے کہ بھائی وہ خود لائن پر نہ چڑھیں
बेशक स्टाफ की कमी है, थोड़ी बहुत देर सवेर हो जाए, खुदारा कई हादसात हमारे बहुत ज़्यादा पब्लिक के हुए हैं, साथ हमारे टेक्निकल स्टाफ के भी हुए हैं। तो दोनों यही चीज़ें हैं कि सेफ्टी बहुत ज़रूरी है, आम पब्लिक कभी भी बिजली की तरफ ना जाए, जब बारिश हो कोई लाइन में कोई बिजली आ जाए तो फौरन करीबी जो भी नंबर है, मैंने अपने स्टाफ को बताया कि उसके लिए अगर स्पेशल गाड़ी भी करना पड़े वो जाएं उस जगह को वो करें और वो बंदा उधर रहे ताकि किसी की जान की माल की ज़ाया ना हो। उसके बाद कोशिश करें कि जितने भी हमारे ट्रांसमिशन लाइन है, हमारे 11 के वी लाइन हैं, LT लाइन है, उधर घरों की बालकोनी आगे न बढ़ाए, उसके नीचे दरख्त ना लगाएँ, ताकि जो इस वजह से दरख्तों की वजह से जो बिजली की बंदिश होती है उसका नुकसान होता है, हमारा पब्लिक का इस किस्म का नुकसान है कि भाई उनको बिजली मुहैया नहीं होगी, या कोई उनके घर में अल्लाह ने करे कोई आग लग जाए, कुछ हो जाए, तो जो 6 फुट का फासला है वो दरख्त से भी और मकानों से भी बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मैं दोबारा आरिफ साहब का और ख़ास कर खैबर न्यूज़ का बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ, और मैं अपने पूरे फ्रॉम ALM टू चीफ इंजीनियर और BOD उन तमाम का भी शुक्रिया करता हूँ कि अदा करता हूँ कि जो इंस्ट्रक्शंस मेरी तरफ से जाते हैं उस पर अमल दरामद करता है और उन काम को पाए तकमील तक पहुँचाते हैं, जिसमें हमारे PDGAC भी है, PD कंस्ट्रक्शन भी है, चीफ इंजीनियर प्लानिंग है, PMU है, ऑपरेशन है, कमर्शल है। तो मुझे उम्मीद है कि आहिस्ता आहिस्ता ये बेहतर हो जाएगा कि अगर हम आज ये दोबारा, उम्मीद करता हूं कि दोबारा ये अर्ज़ करता हूं कि बिजली की चोरी से और गैर ज़रूरी जो इस्तेमाल है इससे इज्तनाब करें। बहुत शुक्रिया। पीडर में देख ले कि ये कितना फ़र्क है उसमें, बहुत मिर्जे में, अम्बाड़े शरीफ में, और ये दूसरा जो शक्कर और बालूफेल, तो ये सुपरडन जो है ना, ये उसमें उसकी कारकर्दगी की वजह से है। बस स्पीड में जो सीरीज में जो रिजल्ट आया ना, तो ये उसके जो सुपरडेंट लाइन सुपरडेंट है उसकी वजह से आया। उसका नाम क्या है? वो कौन सा है? शाबान। ठीक है, तो अभी आप मिर्जे पे देख ले, उसका इसका आधा के बराबर होगा। तो ये क्या क्यों है? पूरा डिवीजन सिर्फ इन 4 फीडरों की वजह से सर बच गया, अदरवाइज सर हमने तो 4 फीड डिस्कनेक्ट की थी, उसकी बिलिंग स्टाफ सारा सब कुछ था। और मैं बड़े फख्र से कहता हूँ कि अब वो 4 पे क्या पोजीशन है? 4 वो तो सर उस पे भी जो मिनिस्टर साहब ने कहा कि फिर कलापी सर हमने स्टार्ट किया।